طالبان له خوا د ازادۍ جشن کې د خطرناکو وسلو نمایش او ګاونډیانو ته خبر درای. د ملا یعقوب مجاهد، د ذبیح الله مجاهد، د امیر خان متقی او ځینې نورو طالب مشرانو د ویناو مهم ټکی جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل د سره سبسکرایب کړئ. د دفاع وزارت اړوند پوځي بېلابېل ډوله درنې وسلې، روسي او امریکایي وسایط او نور پوځي تجهیزات د زمري څلورویشتمې د طالبانو د بیا واکمنېدو د درېیمې کلیزې د نمانځنې په موخه نندارې ته وړاندې شول. دغو مراسمو کې د ویناو پر مهال امیر خان متقی وویل، لکه څنګه چې د زمري څلورویشتمه له امریکایي اشغاله د ازادۍ ورځې په توګه نمانځو، په ورته ډول د زمري اتویشتمه چې له انګریزي ولکې د افغانستان د استقلال د استرداد ورځ ده او د خوی اتمه چې د مجاهدینو د بریا ورځ ده د درناوي وړ ورځو په توګه یې نمانځو. په دغه مراسمو کې د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقانی وایي، نړیوال باید موږ سره همکاري وکړي هماغسې چې زموږ خلاف کسانو سره کوله. د طالبانو د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی بګرام کې د اګست 14مه مراسمو نمانځلو کې له نړیوالو وغوښتل چې له دوی سره په پرمختګ کې همکاري وکړي. نوموړي زیاته کړه چې موږ له نړیوالو ازادي واخیسته خو په مقابل کې اوس ورسره محاسبه نه کوو، خپیر سات مو ورته برابر کړی، خیره ده ورته لرو چې اوس موږ سره د افغانستان په بیا پرمختګ کې همکاري وکړي هماغسې چې زموږ پر ضد کسانو سره همکاري کوله. په ورته مهال ښاغلی حقانی وویل، د فلسطین وروڼو ته ډاډ ورکوم چې زموږ په څیر تر اوږدې مبارزې وروسته به خپلو اهدافو ته ورسیږئ، مه ناهیلي کیږئ او خپلې مبارزې ته دوام ورکړئ.